خمبر كتاب نو مسلمان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. زمان داوزت مجلس أو دا, دا خبر موزوده الإمام أبو حنيفة رحمة الله تعالى عليه فجوانك كيوسو اه إيجابي زلاندا او روخانه نقطه هغه به مونږ دی پروگرام کې په مختصره توګه باندې ورته شاریکو ا امام ابو حنیفه رحمه الله خو مشهور امام دی ټوله پیژنو د هغه نوم نعمان دی د فلارو می ثابتو كونيت ابو حنيفه دی باندې كونيت باندې شهرت لري ابو حنيفه نعمان ابن ثابت الكوفي امام ابو حنيفه دی بغداد دی عراق کوپخر کې په اتیا هجری قمري کال کې پیل شوې دي او په يو سره فنزو هجری قمري کال کې د یو کال په عمر باندې وفات شوې دي امام ابو حنيفه رحمهم الله ډیر استادان درلود هغه مشهور استاد چې داور نه د فقې زده کړې دا هغه حماد بن ابي سليمان دي درغين علاوه امام ابو حنيفه له عطاء بن ابي رباح قتاده او همداسي د وخت نور علما او شعبی او مولا ده نافع مولاي بن عمر ده غني هم ذكر كيدا دير وسازان درلو دل كسوك تهذيب الكمال سيارة أعلم النبلاء نور كتابنا آه مراجعة وكنو بقولش دير وسازان درلو دل هم داس هم دير زيادة بشمارو ده مشهور شاعران شيء ده غا إمام أبو يوسف ده إمام زفر بن هذيل ده أو محمد بن حسن شيباني ده الحسن بن زياد اللؤلؤي ده ده, ده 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 مشهور مشهور شاعرانو ده ده إمام أبو حنيفة رحمه الله مختصرة معرفيه وس راځو د امام ابو حنیفه رحم الله پښون کې یو څه ځلانده او روحانه او ایجابي نقطه او جوانب ته اشاره کوي چې دغه موږ عبرت واخلو درس ورنه واخلو موږ هم ځنه دراسي جوړ کړل <سؤال> کې دغه امامانو چې دغه پښوغان چې موږ هم کول شو داسې خ علم زده کړو اسلام ته خدمت وکړو دین ته خدمت وکړو د امام ابو حنیفه رحمه الله پښون کې یو ایجابي نقطه دا وه چې امام ابو حنیفه رحمه الله دا سیفه باو... ما شو ټوب کې دا علم ذکر نه وکړي یو ځل شاعیر رحمه الله سره میلاو شو هغه ورته ویل چې علما متختلف ته دا څه سره ناس ته ولاړ لري ته دا خیال دا شو چې تجر راته یی دا ورته چې فلان او فلان هغه ورته ونه ځ علما یا دا کوم علما سره ناس ته ولاړ کوي دا څه درسونه ته ور زی هغه ورته چې زخه سبق نه ويم زخه تاجر یم هغه ته ویل ته فعل سم کوه ته ډیر زیرک مته خار ته سبق و چې امام ابو حنیفه رحم الله په دوه وشکرنې کې د سبق او د شرعي علم زکړه پایل کړه نو لدین موږ دا عبرت اخلو چې که د چان په ما شوم ټوب کې به تر خوده ش ما شوم ټوب کې سره علم ذکري خو که چان په ما شوم ټوب کوي د علم ذکر په تشيوي نو که هغه مش مشره هموي نو علم به ذکر لري نعمتونه به ځان محروم نکړي ما وحني فرحم الله فضله شته نې کې د علم ذکر په کړبه دمر لو امام ورن جور شو دغه وجه د شيخ محمد بخاري رحمه الله په کتاب العلم کې د عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه اثر نقل كوي تفقه قبل ان تسود تاسد علم ذكر وكري دين مخي تشي السيادات او رياسات او درجه تورسي او تاسو او ذفو عندي مصروفه شي بيا تاسد علم غش ذكر نشي كوري بيا امام البخاري فدي أن تفسيره كوي فرماي وبعد ان تسود کڅوک کچا ته درځه چانس مليونه شي چې هغه په مشر ټوب کې ځکه کړو کړی ریاست او سیادت ته ورسید نه هغه به علم دروازه نه بندوي او بعد ان تسودو ورسته بهم باید که سیادت او ریاست ته ورسید بیا هم باید علم زکه کړو کړی ځکه وقت تعلم اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم په کبر سنهم صحابي کرام اکثره خصوصا هغه صحابه چې هغه په فتح مکه نه ورسته مسلمان شو اکثره په کې بوډاګانو نو خپل ځکه کې نسل کوږي د اسلام زکه کړو کړی د اسلام زکه کړو کړی نو یو ایجبې نقطه د ابو حنیفه رحم الله په ژوند کې دا و چې په مشرطوب کې د علم تتوجو او ذکر وکړه او بلوی امام ورن جوړ شو دویمه ایجبې نقطه د ابو حنیفه رحم الله په ژوند کې دا ده چې ابو حنیفه رحمه الله تعالی یو ډیره نادره ملکه فقهي ملکه او موهيبه ورکړې وا ابو حنیفه رحمه الله دمره نادره فقهي ملکه او موهبت له ده چې د حقي وخت لوې علما هم په دې باندې اعتراف درلود ډیر اقوال <سؤال> په ذکر نه نقل دي خوزه سيرف دايما الشافعي رحمه الله يقول ابن عبد البر رحمه الله په خپل سند ماندي را نقل کړی الشافعي امام رحمه الله في وي من اراد الفقه فهو عيال على ابي حنيفه تو چې فقه الغاري کول امام ابو حنيفه المحتاج محتاج وي امام ابو حنيفه دي اولاد او لعيال عيال حيثيت لري سم يعني سوق شي فقه الغاري غاري امام ابو حنيفه لخبراتنا ده غير تجريبنا ده غير سيرننا ده غا دا درس دا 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 و و و او تدریس طریقې نه باید استفاده وکړي امداغه وجره چې نن موږ په یو موضوع کې لیکنه کوو تاسو بنه کو چې نه صفر نه پیل وکړو بلکې د کتابونو او تالیفاتو په خاني ترونه موږ ذکر وکړو نو امام ابو حنیفه رحم الله یو خاصه موهبه او ملک درو د فقې درېمه اجابې نقطه د امام ابو حنیفه رحم الله په ژوند کې دا چې امام ابو حنیفه په درس او تدریس کې یو ډیر متمایز او ځانګړی اسلوب درلود ته او ابو حنیفه رحم الله <سؤال> تعالی په تعلیم او تدریس کې اسلوب هغه د القاء او تلقین اسلوب نه بلکې هغه د مجلس درس باندې شوراغون دی حیثیت له لور کنه اوس په وسنۍ زمانکي په جامعاتو او پانتنون کې د درساتوالیا خاص کر د ډاکټورافه مرحله کې په دې اسلوب باندې شاګردان تزده کړیږي هغه را چې استاد نه صرف اشراف کوي او څومره شاګردان چې ناسي هغه ټول د مسلو په چیرنې په بحث او مناقشه کې برخې اخلي يوتسوك مثلا طرح كوي بلدا غير دليل وي بلا غير سر مناقشة كوي وي دا دليل زعيف داي نو ديما أبو حنيفة رحمه الله مجلس درس داسي مجلس الدرس وش ما شمان تشري نو غيكي لوي لوي خلقو غيكي ما أبو يوسفو و محمد بن الحسن شيبانيو و غيكي دا فقه متخصصين و دا حديث متخصصين و دا لغة دا تاريخ او دا سيارة بكي وجه وشي ما أبو حنيفة رحمه الله غوته دا إلقاء أو تلقين بطريقة با بان دا درس نور بلكي او خوښ ته دا مجال ورکړی چې هرڅه خپل نظر ووي او دا یو ډیره مهمه کچو غوړي چې ښه شاګردان تربیه کړي داسې شاګردان چې هغه قوی شخصیت ولري هغه په آینده کې ابداع ولري هغه به شاګردانو ته دا چانس ورکړي چې هغه خپل نظر ووي تاسو سره منقشه وکړي تاسو وایي چې شیخ صاحب د حدیث ضعیف دی د حدیث صحیح نه دی د حواله چې تا ورکو د کتاب صحیح نه دی دا مونږ باید سونه کو چې خپل شاګردان په سر سر باندې وو هو چې کله هغه میدان تر وځي هغه د مرتبک انسان وی حق قوی شخصیت نه لري مون باید خپل شاګردان په قوی شخصیت باندې هغوروزو تربيوي کړو چې هغه قوی شخصیت لري سبا میدان تر هغور اسلام او د دین او د علم خدمت وکړي چې لرو ما ايجابي نقطه د ابو حنيفه رحم الله په ژوند کې دا او تعالی ورته ډیر قوی ځکاوت او ذہنیت ورکړی وو امو ابو يوسف رحم الله فرمایي او دا خبر هم ابن عبد البر خپل سند باندې نقل کړی دا وایي چې امو ابو يوسف وایي چې مونږ به کله کله سخت سخت مثال سره مخ شو وكنا نختلف تاغي حل ون شوي رئيسي فنذهب الى ابو حنيفه ابو حنيفه بورغلو فكان يخرجها من كمه ف ففك... فكان يخرجها كانها في كمه ابو حنيفه رحمه الله بدر صني بن لغمسلي جواب مخترا كد گوي چا غمسلي د پجیب کې تیره پرته مخترا ويسته راتلورته دمره ذهنیت او ذکاوت ورکړیو فنزمه جوابي نختد ابو حنيفه رحمه الله پښوان کې هغه دال چې ابو حنيفه رحمه الله دير حاضر البديحه أو سريع الجواب إنسانو دا مصر يو مشهور عالم ليث بن سعد فرماي ويشزف مصر كيوم أبو حنيفة عراق يو دا أغا أخبار ما ترى رسل الخو تمنا مدا وشزا أغا وقرم. نيوزل داس اتفاقية أو تقديري مسألة وشزا في حرام كيوم مسجد حرام كيوم شوزا كي غنى غنى دا ورغلم چې څوک دی چانه پختنه وکړي چې دا ابو حنيفة دي نو ما ویل چې اوس چې قتل مې یو خراساني حاجی دی مغلق مسلې ته پوسې وکړ بحني بحنیفه رحم الله دغه مغلق مسلې جواب ډیر په سنې باندې او په سرعت باندې ورکړ لیث ابن سعد فرمای زه قسم کوم چې د هغه قول مې دومره خوښ نشو هغه مې هم شو خو دومره مې خوښ نشو لکه دغه سرعت الجواب مې چې شو بل ایجابی نقطه د امام ابو حنیفه رحم الله پښوان ک دا و چې امام ابو حنیفه رحم الله په مالی اومدی له حزب باندې خود کیفه او هغه چته محتاج نه و امام ابو حنیفه رحم الله له کومه چې عرض وکړ هغه په ځواني کې تجارت کوه د تجارت د سلسله ته ادامه ور کړ دای خپل ځان تعیبونه بول شي زوس عالمي مشګردان لرم شهرت نړیوال شهرت مترسلا سکرې دي زبای دکرونکم هغه خپل تجارت تې ادامه إيه ورکړه بلکې دکان درلود د دخز درخت او تیکو او كفلو کاروبار وکړه په دې باندې خپل مشکل هم حل کړی او خپل شاګردان کې به کڅوک فقیران او هغه به هم هغه کول نعم زماني طالب العلمان وعلماء علماء ته پکاري چې خپل ځان لپاره یو مالی مدرک وګوري چې هغه حکومتونو ته هغه قوم ته محتاج نه نور هم ایجابي نقطې ډیرې دي خو د پروګرام وخت مختصر دی په همدې باندې اکتفا کوم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى وسلم على خير خلق محمد وعلى اره و صحبه اجمعین ډیر مننه کوم د محترم ډاکټر سیبنا چې مونږ ته د امام ابو حنیفه رحمه الله په زندګی باندې رڼا او روشنی واچول د امام ابو حنیفه رحمه الله په خمواقف کې او خاصتا د اعتقاد په جانب کې یو خموخف دا هم د علماو نقل کړي دي چې هغه د ملاحظه سره یو مناظره ملاحظه هغه خلک دي چې هغه الله نمنې دین نمنې داغه منکروي او اریدا اعتقاد لري چې دا دنیا به خالق پیدا شوی د خپل پیدا شوی امام بو حلیفہ رحمه الله غیرا منازره او او قصدن تاخير وک وک چکه له تاخير وک او به التورسید او خلق ملامتک چیت زان تعلم زانته د مسلمانانو امام وی اته په وخت باندې را نغلی او د قصدن دا تاخير وکوه په هغه کې د یو راځو نو هغه ته ویل چې یو راځمه په اختیار کې نو زكا زكا دا تاخير زکه چې زکله ستا سو او زما فمز کم سین دوی تراور رسیدم نو ال تکې شتې نه او چې ز په هغه کې شتې کېنم او تاسو ته راور رسیدم نو ما انتظار کو په دې کې په دې سند کې یو ون نه لښو دا ون به غټه شو دا ون چې دی نو به کټ شو به تی یو کې شتې جوړ شو او به زب کې کېناستم او د سی راور رسیدل مستاسو خاطر دا خلق ورته چې اتزان ته دومره ګټ امام وي دا خو دروغ وي دا خو نشی کېدی چې خپل د یو بوټي راوخیږي او به د کټ شي او به تګشتي جوړ شي نو هغه ورته ویل چې دا یو وړه کشتي بغیر د سانیع او بغیر د خالق نه نشی کېد د دومره اسمانونو او د ازمکی او د نظام د مخلوقات څنګه بغیر د خالق کېد شي نو به هغه به جواب شو او امام بحنی فرحمه الله هغه منازره وګټه الله د رب العالمین د ممتاز امام محمد فرحمه الله ففقہ کی نور فقہ عقیدہ کی چې دا کوم مواقف د متنسب کی او هغه ورونه چې امام ابو حنیفه رحمه الله صرف یو جانب کی دغه اتباع کوي ففقہ کی هغه لدا سپکار دي چې دا په اعتقاد کې همزه موږ امام نور امامانو سره متفقو په اعتقاد کې نو باید د د تناقضونه کی واخره دعوانا الحمد لله رب العالمین الحمد لله رب العالمین والصلاه والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلى اله وصحبه ومن تبعهم الى يوم الدين زموزه من د مسلمانانو رونو الله رب العالمين مونته اسلام را نصیب کړی دي او زموږ د اسلام فینزه ارکان دي په هغه ارکانو کې یو لوی رکن ده چې د الله رب العالمین لپاره مونږ کول دي دا مونږ ا وسلات چې دا زمنګ د اسلام چې کوم ابادي دا دا دغه یو اهم ستند رسول الله پرمایلي و, و عمودها الصلاه ساسو د اسلام چې کوم ابادي دا کوم خیمم جوړه کړی دا نو داغه اغه اهم ستن چې دغه منځ دی نو سمانه چې کوم سره موزنه کې دغه سړي په اسلام کې سنشت سمای زدمند په قران او حديث کې ډیر سخت تهذير راغله دا هغه سړی متعلق چې هغه مونز نکي د جهنمیان متفوس شي چې تاسو ولې دې ز تراغلی هغه بو علم نکومین المصليين مونږ مونږ مونز نکو الله فرمایي د مخ کو خلکو نورستو خلک کړهل دا غوي دو کار اوران یو کار ادا کو عزاء والصلاه مونزه برباد وک وتبعوا الشهوات الله فرمایي خوایشاتو بس لاړل پس سوف يلقون غيا الله فرمایي جهنم پکنده کې بواچول شي سمع عزتمندو د مونز دی لوی اهمیت دی د الله رسول پر مهلی د اغه سړی په اسلام کې سنشته چې کمسړی مونز نکي زمونګه او د شرک والو د کفر والو په مسکه فرق د مونز دی د دیو جنا عزتمندو د مونز خیال کول مونز خپل وخ وخت باندې ادا کول د مونز ارکانو د شرایطو خیال ساتل د زمونږ استو زمواريده نن سبع عامه شرکی منګه ته خبر او اترو د وجې نموس پریدو د خوب د وجې نموس پریدو د ملمنو د وجې نموس پریدو د اغه کار دی چې عام زمنګا د اسلام جکم اولنی مشران تیر شوی سلف صالحین د دا داوی په خیال او په ګومان کې بنراته چې شړې د مسلمانې واغه د مونز نکې نن سبع معاشره دې حتی رسیدلې ده چې شړې بخبل موبایل کې ګوتې وې پایګه وو فیسبوکۍ درامي وبغوري فلمونه وبغوري د مانځټم براشي او لاړ بشو دې به مانځته پانسې ان لله وانا الیه راجن زمونډي د سیرونی چاغه په خوب کې مشغولي او هغه وې زه او دې ما چکل زه په خوب باندې مورشم زه برا پاسم بیا به منځوکم سماروره په خوب باندې بدن نه دمکېږي تا کفسې دی ومنځو کو د الله رب العالمین نوم دی واغست الله رب العالمین بستا روح هغه دمکی او ست ټول بدن بدمش خلق چې کوم خلکو جمعتون شړکړي او کوم خلکو منځونه پریخي دي دا د غوی د پارډیرا د خطرې خبره ده چې کوم خلکو منځونه تشاکړي دي او کوم خلک د خپل بچو تربيت نه کید منس متعلق تغه سي کوم خلک د کلی او جمعتون په منځ باندې نه آبادې دا د غوی د پارډیرا د خطرې خبره ده زمای زدمند په حدیث کې د لار رسول فرمایلی دي چې بشید د و کال شوغته د منځ حکم کو او چې کله د لسکا لو شیوبې موږ نه کوي نه به ول لسنا سو دبني مورکوه او چې بیا کله بالغ شي آموز نه کوي نو فنر م باندې هغه ته دعوتو کا یو سور زی یو سو میشتي کبه موږ نه کو نه به خپل کور وباسي سمې زه تمن زم په کورونو کې سوانان پراتی خروغ رمټ په صحت باندې ایس قسمو ضرورتنی او غي منځنن کی دا ډېره د خطرې خبره ده الله رب العالمین زمونږ د معاشره د سي جوړګي چې ټول خلک موسکونه کی, کی زمنګ نارینه زمنګ زنانه زمنګ د معاشري هر هر فرد الله رب العالمین دې منګزار جوړ کی او الله رب العالمین دې بل مازو ته د موسکولو توفيق ورکي جزاکم الله خير شیرص <الشخصي> محترم با صحابه کرامو کې یو د صحابه تر شو ده چې بعض اسلام ته منسوب خلک په هغه باندې ډېر زیات اعتراضات کوي حالانکه هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر جلیل خدر صحابه او شاغه معاویه رضی الله تعالی عنه هو الکیګه کداغه مبارک اوس روشنه واچ او جزاکم الله خیر بسم الله الرحمن الرحیم والحمد لله رب العالمین وصلی الله وسلم على عبده على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهما دارير وجرير القدر صحابي ده داد وماما ده مسلمان أو كاتب الواحدة بخاري حديث ده النبي نبي صلى الله عليه وسلم أغار أوقته وأغته القرآن الكريم دا امتیاز هغه حاصله چې هغه د قران کریم لیکوال دی هغه لیکل دی نو چې کړه نبی صلی الله علیه و سلم په د باندې د اعتماد کوي د قران کریم ولیکي نو دا غو پښان کې ګستاخی کول دا په حقیقت کې قران کریم کې طعن دي چې قران کریم یو چند صحابه کرامو لیکل دي یو په کې امیر المؤمنین معاویه بن ابي سفیان رضی الله عنهما دی نو دا د لپاره یو غټ منقبه د فضیلت ته چې نبی صلی الله علیه وسلم په غ باندې اعتماد وکړو نبی صلی الله وسلم په یو کافر سړي باندې فاسق سړي باندې بيدینې معنی بان اعتماد نکي یو به خاص کر په دسي یو اهمترین کتاب چې غت الله تعالی عالمین کتاب دی دا کتاب چې ټول آسماني دینونه غي منسوخ کړو ټول آسماني کتابونه غي منسوخ کړو په غ کې په اعتماد کې نبی عليه الصلوات والسلام دا رنگ نبی صلی الله وسلم هغه ته دعا کړې ده اللهم اجعله هادياً مهدياً يا الله ده هدايت كونك يا الله ده تم هدايتو كي وده تم هدايتو كي بل كي رازيد بخاري شريف حديث تي نبي عليه الصلاة والسلام ده حق چا ده بارا عفو غخت ده آغا اولنه لخكر دي إسلام تي آغا درياب كي جنگو كي بحر كي آغا تول لخكري ده نبي صلى الله عليه وسلم ويجي مغفور لهم عدو تعالی علی مین دا وګورونه ما فکرلی چې پغېکی معاویره رضي الله انهو هم رازو د د دې خبرې بي خړيري د خرازور صحابه کرام مو واقف و تا عمر رضی الله انهو هغه انسان چې داغه فراست هغه باندې ټول دنیا قائل ده کرچی دا وګره له پوښتکی شام باندې هغه د معاوله هرور یزید هغه مقرر کړو داغه د وفات نه باید عمر زلن هو معاورنه هو د شام ولی مقرر کاو او شام پاغي وختي د مسلمانانو یو جنگي کندو سغ... یو صغره ومن صغور المسلمین نو د سې یو ځای چې داغه د غزه د روم سره دوه مقابله کوي چې هغه وخت کې دوی ته سوپر پاور طاقت وي په د سې یو ځای کې د بيدین انسان تعین دا, دا به معنی خبره ده د دلیل دا دی, دی چې ا معاويره الهدى مسلمانو او د نبي صلي الله عليه وسلم صحابيو او دا څنګه چې داخله کوي د اهل بدع او هغه د د بعض ګمراهان دغه مبارکي اوینه کوي د خطاوه ا رازود عديل الله موقفته سر دي چې عديل الله په وخه کوم چې دغه سر وکړه خلافتو د معاويره هو سره په کې ډېر جنگونه راولې دي او هغه علي معاويه له ته ډېر په احترام قایلو بلکې داغي د دا پاره دعا کړی دا هغه د پاره دعا کړو ټول اهل الشام هغه د پاره علي رضی الله عنه دعا وکړه چې پر سر کې معاويه رضی الله عنه بلکې هغه اول سر کې متردد و چې زه په حق یم او کده معاويه له هم په حق یي زه کده اجتهادي جنګ و چې کله عمر رضی الله عنه شهید شو نو دیوخه علي رضی الله عنه تطابقوله چې په حق یم ورنه اوور سرنه دا فتنه او فتنې معنا دا, دا چې پاغی کی د حق او باطل خاص پته نه لګیدا حالت ګرځوړو د دې و چې ډیر صحابه کرام اوی پدې کې غلی نه استو کې چیرته پدې کې یو خکاره نسوي او یا یو طرف بالکل خکاره داسوي چې دا په حق او دا, دا بل په ناحق ده نو هغه صحابه کرام چې اوی پر موخه چې چوپ پاتشوي دا لپاره چوپ پات کېدل به نو مناسب بلکه خو به د حق سره ودیدلې خو خو ته دا نه معلومه درشي اوس حق چا سره ده اه... چې کله عمر الله شهيد شنو بيد عدل له موقف هغه صحابه کرام متحد کړي چې دا په حق او داغي به وجود هغه ته دعا کړي دا او راغو وی ویل چې زمنګا د مقتولین د زمنګ تن چوکوجي شو دی او د معاوله هغې چې مقتولین دا دواړه په جنت کې دا علي رحونه په سيد امام صاحب دي ب د علي رحونه زوي د دري موقف د حسن رضي الله عنه دي او دا ډير یو ښه کار موقف ري چې نبي عليه صلوات والسلام یو وخت کې حسن له راغه او دا ماشومو بيرمو صداي بوخاري حديثه نبي عليه السلام, السلام فرمایي ان ابني هذا سيد زما دا زوي چې دا سردار دي دا مشر دي دا ډير د کمال شړي ده وسيصلح الله على يديه بين فئتين عظيمتين من المسلمين الله رب العالمين بدا پلاس ما د مسلمانانو د دو غټو ډلو مسلمانانو په منځ کې بدا الله د د پلاس صلح راولي او هغه هغه وخت کار شو چې کله د تنازل کو هوتا حسن الله دا په اتفاق د امت باندې په دغه وخت کې افضل صحابي وو د ذکر تنازل کو په وخت کې افضل ترين صحابي څوک حسن ابن علي رضي الله عنهما او هغه تنزل کوي معاوض لا هو ته د پاره مسلمانو ویني محفوظ پات شي او دا ممکن نه ده چې دبر جېل القدر صحابي د نبي صلي الله عليه وسلم نمسه د نبي صلي الله عليه وسلم کشماله په دنیا کې هغه یو کافر یا فاسق یا بزینه تنزل وکي ځکه دا خدای مسلمانو ویني خرڅول دی به نو معنا دا ده چې هغه په دې صحابه کرام دا په اتفاقو چې معاوض لره هو دا یو جېل القدر صحابي دی او دو ډیر اوچت شان ولا انسان دی <applause> عبد الله بن عباس رضی الله عنه چې نبی صلی الله علیه وسلم د ترزويده د دې امت غټ عالم دی د قران کریم مفسر دی د اهل بیتونه دی اغه اغه نشته تاسو کو وې دی معاور نه ته خلده یورا کا تويتر کوي نو هغه ته لوې انه فقيه ده ف ابو خری حدیث ده, ده فقيه ده اګي تزکیه وکړه نو

دغه دغه کال تعامل جماعه وي د مسلمانو د اتفاق کال یو سل وختم هجری کال چې په دغه کې هغه جماعه وي دا رنګ معاویر هو بل یو موقف د عائشې لن هاده النبي صلى الله عليه وسلم بيبي د ام المؤمنین دا غید موقف نه د دا یو عظیم القدر صحابي وو معاویر لن هم مدینه منوره تراغه او عائشہ د هټه جواب وکړ چې د نبی صلی الله <سؤال> علیه وسلم کمبل او داغه هغه ویختم مبارک هغه ما تراولېګا عفوا کمبل نه داغه چپن نو هغه چې کله وته ورولېګل هغه چپن واغوستله هغه پزان واچوله او د نبی صلی الله علیه وسلم هغه ویختم مبارک چې هغه په بوکی کې خدل په بوکی او هغه وبچوي مرته ویخت تلری کړه هغه وتهولېګل او هغه وبشي دي چې اوس کلی او چې پزان را وړ ولي نو که چیرته دا بيدینه وي دا فاسق وي دا فاجر وي دا یو غلط انسان وي نو څنګه اشاره دلنه مؤمنین د نبی صلی الله علیه وسلم وي خطه اغه تللیږي ایا د نبی صلی الله علیه وسلم اغه چپن یا کمپل اغه تللیږي د صحابه کرامو مواقعو د معاوونه مبارکه او په یو په یو په یو حلقه کې ماده ته اشاره کړ عبد الله بن مبارک رحمه الله ان چا تاسو کو چې عمر بن عبد العزيز رحمه الله دا ډیر غورده ک معاويره دلانه ناغه و ته ویل وي هغه غورې واغه ګرد چې هغه معاويره هو په پوزه کې لګې درې ده د نبی صلی الله علیه وسلم په سفر کې هغه سره پلار اتلو کی هغه غورده د عمر بن عبد العزيز ننو معاويره هو پرې د پرې ده دداشه او عظیم القدر <سؤال> صحابي درس صحابه کرامو پرده ده د دیمنه زه خپل خبره ختموم چې درس صحابه کرامو پرده ده چې کړه ده پرده او چاته شو ودي حتی کوده دي به احترامي وشوه نو نور صحابه کرامو کې به خبره کول آسان کردې ځکه چې اولنې کارګراني نو چې یو ځله سړی د سترګو نه حیا ولې د معاونانو کې خبره وکړي نور اوسګه واخامه خبرې کوي نو چیکره دلته سره بریکونی شي او دینه خو لاړ نشي نو هغه به صحابه کرام مبارکي لکه څنګه چې اجماع د اهل سنت والجماعت چې زمونږه تور او لاسونه الله رب العالمین د غوډو وینو نه محفوظ کړی دي نو باید موږ خپل جبي د صحابه کرامو په مبارکي خې وچلو واغې مبارکي غلط استعمال نکو الله <سؤال> رب العالمین دې مون په هغه کسانو کې راولي شيء من فرماي والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف الرحيم وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين مسلمان ديو دي ददुई माल विनय जत दिहरा शरीयत शरवाई क्ली रूरी आहुआत मिना हम दर्दी